دا کینیډا لخوا د خیبر پختونخوا پولیس ته ډالۍ ورکړل شوې ده. د کینیډا د راغلي حکومتي وفد خیبر پختونخوا پولیس ته 1500 بولټ پروف جیکټس او هیلمټ ورکړي دي. د وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان لړخا کینیډن حکومت نمایندګانو شکریا ادا کړه. په دغه اړه د کینیډن های کمیشنر د امنیت لپاره د پولیسو او د حکومت کوششونه ستایلي دي.